Ha. Şaş beygim o. Ay. Dil de nasıl la pasa? Avali. Uyvali. Dil la pasa kusak ana. Tüme. Ya kudaya zayme el nur dağdi. Zmaki de rağdi. O anı ki la pasa şu şabak dağdi. Avarcım var pati. Anda parata mi ula paka wala da wala gotay. Yanda usta de la sarvan şu gine pa wak pati pa wakho. Usta de la sarvan şu. Atakka yev lalemi de uranum be no. Nur kumdi. Hala leydi. بشار يو كاسيكا يو كاسو يا بطل وانا ورانو منن نيت بي يا يا ولا كنت وجا دوزم كودا منال تي بي لما تما صار وقت دي بيجلي استني ولا قاري يا خدي ظالمي داسي قال كواج وتوايز قلت بوق بالنا ما تلوي مساليج ولا جو استاذ ديما خبرك بزبيدي نرازي او زبيدي نرازي استاب نقش قدم روان دي ولا استامور ما تستاقي تي دي كوري تدي على ما يقبالي نوتيك شو كان هذا وقت بدل دي اوز بدل لي وچ پدل دستا دوی دستا نه نقل کړه را پاتومه شابه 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 لا خوشاله کلا ته ما یو پیله جوستم شش بیگم او شش بیگم کم دا اوس خو اچھا خبر چې شش بیگم نه خوزن ته ما نه غویر ور تاویم سر کوا لا دې من تا کو چی کوي هم دې تا خو هغه او تا دې من وی بیا خدای چې و دې وای کو تا ته د والو غم به په وخت پتلې وې دا پراټاو انډا مې دل پخکړې دا به وکړه څل پستر ا نو ما نه پراټاو انډا بیا غبل شپې یلی کنه چا ګولې را نه دی ولې مې ورکا ولا دې په کول مې دوی کې زی تعال پخ کوم او ته غلا ورکی دا والا نو نو دا دې کار دې کنه چې مالا نو بيتر کي خورالا دوري کا کنه ارګي تورو ما وري علي ته ولا رات يو وا تا کنه جي ټوک مي نه درني کي بس تا خو هاري تا وا چا وا کنه تا تختي به نه دلي کلي مړ پدي کي کنه مالا تر کي توري کا اغه ري دن کا چي تا لاله دن کا چا کي والا توري کي راتا چل چا را بي بي مړني خو ما وا بلا درا لا ما تا يا بچي له ګور پاهي او ستار دي ما نه غوړ کړي دي ها تر مته لا غوړ کم پهلا لدا تر کي توري کما د چې کار وکړ چې سکول ته لاړ شي کنه نو نو دا خو نور داري سم راغلي ته ته غواو نه وخت لري نن ما تو چې کوم نه غلې چې چټي وکم باندې ګورې و تر کو چت و و تر کا لاندې مري بارا کدا باندې دې بوکې ته نو باڅه ما درا لا مو کې تار وخت پسیر بلا کیو باټا ویلا دغه کنه می وټی دې کړم وو دا نو وېدا وا اس پیرانه پوچو کې وا تاسو څنګه ټولې باسي له خدای زالې مې تاسو کې تاسو سترګې نه دي چې کندړې دي غټه پاتې سترګې دي ښکاری راته اوس یو ملو کړه سترګې د اسی سړیا په مزه مزه مې ټولې ښه په مزه مزه یا کده په خپل کوې دي ته دل کوم ما کو بچي بس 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 ولكن زبې یو پاکستان جوړې کوم خا چې پاکستان جوړ چې بیا وقادي آرام تامو زنده باد زنده باد یا پتی خلق دې څه نه وای وای قادې سم په جوړې کوم او پاکستان بچمو کوسه پورې دې طالب نه دې ځنه کوم استاد دیوان کې زو زو نه نه نو پورې نو پورې وګورې دا دوست نه بچی دې اغه ول نه دي ټول ته نه دي بس دې دي ګان خدامو دا اسقاق ول نه دي ولې دا چې څنګه دې پلا داسې کوته دې شو دا لپ نه پبین نه دي حق شي ستنه دا نه جوړه تا څه کړی دي او ما یو موري سامان نه کړا غري دې کنه په هغه مبارک کې کار کړی نه څه دې چې څنګه خدای مخ کې مخ کې کوم کنه مخ کې شو ما محمود ته ما بیا تختم پلار کې تختم ها مجالتي خوښه شه بیا دا ما بوده ګوره
ما سالم وكان ده قلي ده جو انا ده پراتا روڑے پٹو بیت دے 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 پٹا کم فما تے سوا ہے میں تما سم مخی سنت لگلے ہو گئے کہاں تا بیار سے لڑی دی
سکول ته نه ځم تخته جنګو روښه سکول ته مزه دا زبون داسې زمانه انده خو نه ما به تم درونه استعمال انده نه راخه ما نن پکې راکې کوم غلو دا وا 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 لا چې تاسو د خپل شو د خان تحصیل زمونه تو ګوره ها تاسو سکول ته نه راځي او پاګو باندې دلته جګړې لګولي ها کنه وره کې ها زستا سمو پلا له پګیله باندې زم ها کنه یو چې تاسو سکول ته ولې نه راځي یو اوس پم خو کم ها کنه السلام عليكم ولي خير خير استاذ سکول استاذ السلام علیکم ماستر سیب بیبی په خیر علیو الله دې خوشاله کته چل شوې استاذ هغه لکان دیو هلته کې داسې جګړه لګولې یو بل باندې سونه مات کړل الله او د دې کاکا غزوې نه دیو اخو دومره بدامل او لوپر دیو چې ټول لکان دې سکول نو خېدیو او ټول از غمی کوي بل نه پټاک یا قنشته کنه زکه خو دې زوګ یا قنشته کنه لا نو سوقم چا سره ولېګم او كنا لا تشوف دبانه في اليوم يا استاذ سكول بالي نبي اترلي كمان استاذ بس بريلا ولی باید وقتیم جو چیز داری کنم آره سر شروع کده ها گره کنم تخته نگوه خانده مخا ستاب هم داغه شانده پا خیط دل شیمو آستا حسول مرقبه دیم توفه پتا توفه توفه پتا توفه توفه پتا توفه توفه پتا توفه دیتا میخواه سر حل نکنه ویوک ویوک بس کنه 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 تا تا خمان طول پر آتاو غڑا کنه ما څلوبو ته تا وې نه تا پکې نه کوم ولې ها دا یو شرط باندې کوم چې ته دا سی وای چې ټوپې پټ ټوپې دا ټو ډېر وې دا پینځه ځل لا دوه پیرې وې درې پیرې وې ټوټې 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 ټوپې پټ ټوټې پټې پټې ټوټې ټوټې پټې پټې اې دې شوې نو کزه ته بیا سم بیا با ته خلک یو بیا په تقاریږي يا استاذ ما دي خپلي خلته وي چې دې بدمل سره ما شوم مليګا مليګا خو سبوت وي لا لا کې نه پس بدمل لري ستار وارو لري چې بدمل لري زما وارو خو چې پتا کې قضې کړي نو څو دب دې ورکوي نو خبر وي دب نو واخو ما واخې دارې ما تراني غي کې څنګه تلو پرې کنا دا سي راغل بیم لو لو پس نه استاذ جي ته څنګه استاذ خلک د خرون انسانان جوړي ته یو معصوم نه چې سمولي الله تا سم نه کو هغه به سم کې اخو پر دې سره جروندار د دې وجه خو سکول ته لګم کنا انا استاذ سوکي استاذ
باندې سوکي استاد به ته سبق خيو سمي به کنه یو سکول ته لاړ شي کنه د سرکار تنخوا سره وو ته سبق خيو چې ما نه راشي یو ما نه لاس نیو نه راو نه کنه هغه خو میکي په لاس کو سوکي هغه استاد دی به ته سبق خي خو عقل ورته پلار خي دی پلار عقل وته و خای کنه ته خوم د مور نه کمنې ته وته خای کنه الا غتا ته نیږي نو چاچی څه کوي زما خو سپین مو تر ادانګي زمانه خو نشو زکه می تاسو په سرا وسته مې چې ستاسو وستر زیرا دي کار به دلیو ګوري ته خو پلار نه کنه زیب زیدا پلار پر ځای ما ولې پلار نیمه خو دې ته اصل څنګه دې ته ابه چپو یا کی پرونی مولا په شاته لمن پسې پلاس چک تړلې او ټول لار باندې ور پسې کچ کچ کېدا په کې دا نو خیر نه لاله دا مورته تللې ده کنه سو کما نو مورته تللې نو جوست راځي ما خو مړ يم چې راګیروم دې نو غر سړی خو بس پیدا کنه استاد یو سو کو مونږ ته وایا اوس دا څه کار دی ما پسې راځي او هغه دا کې محمد چې کوم دی غوېمې جوړ کړی دی او بل اس نیولې به راوړي الله په یو بل بچارو دا مات کی راځي الله وای استاد یو بیبی راو دادی دی آلو ای پا کیو اس پا پورو خا تول با تا خینی شاویم تاده چکتا مخا چکتا آلو چسی که پتیری ولی زدی که دلو زمتن آتا بوست من باشی ای مستاجی را غیر تختا برا تا خونه ولی دو ولیو تختم خا دو تول تا خونه ولی دلوم دلالم بون با واتا خیر آزا نه نه زبا واتا تا تو خیم پایت ما دو خیم نه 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 ما درونی تخا اے سمشا کنے وتونه وے اے مجا غوتی یا بدن اندم دانم سمشا کرا اوس ولی تگرونی واخا ولا وی ولا وی لالم وی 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 ولی ولی تینگا اوس وهم ات سکول تا دیتل ولی نو دو تلیم خا کلا تل تا وستاجیز من کور ترا غلی ول زوی دی نه درا غلی الا تو سکول ترا غلی او نه د مرګ دی تو لو را دم چکم دی غو می کوله پاګه باندې جګړه لا بوله استاد نو ته ته مری دا دې تو کو باندې استاد نو لی جما تو خا دی په خپل پټ ما خام نه کاری او څه دا ما به چی څه شو ته د دې څه کو تو لا سره تا مې بیبي ها ما غا پراته نو اغه ولا ولا غي دا وي ولا ولا مو هذا وا ولا مو هذا شو شو لا ما نبي غادي بدي دولا غادي نعمل دي لا لا کیم کوئی جی یا بچی بیشو تا غلا دیو کلا